وصلي على رسوله الكريم أما بعد إن شاء الله داس متمكن باشبار سو قسم نگی بنزل لسم اشبار اسم نمبر قسم بنزل لسم نمبر اسم منقوص اشبار اسم نمبر جو مسکر سالم شکل مذاب شی یا ضمیر متکلم تا نو دے دوانو اعراب پاتر فعی نسبی جر رکی کم تیر کے سر رازی نباغذ تکو نو دا دے من سر رازی اسم متمکن بنزل لسم نمبر قسم اسم منقوص اسم منقوص ستوین تاسو یا ساتی التما تعریف لکھڑے دے اسم منقوص اغا اسم چی پا آخر کی یا ساکن ما قبل مکسور وی خا آخر کی یارا غلی وی او یا نمخ کی کسر وی دا سی اسم توی اسم منقوص اسو گرم سری وی اسم دے القاضی دا القاضی دا سی وی اسم دے چی دا آخر کی یا دا او گوری او مخ کتنا طواد دے لند کسر دا نو یا ما قبل مکسور شو دا قاضی اسی منقوص اسم دے اس بھال طرح فعی کی ان چکل دا فائل واقع شوی وی نو منگ بدا کمی طرح کے سر وایو او آتی نسبی کی چکل دا مفول بھی واقع شوی وی کمی طرح کے سر بے وایو او آتی جرری کی چکل دے مجرور واقع شوی وی کمی طرح کے سر بے وایو ویا ساتی بھال طرح فعی کی اسی منقوص چے دے دے مانی زمب نرازی زمب چونکہ درہ ندا یا کمزوری دا ملتک من زمب تقدیرن وایو خواب حال ترافیکی زمب تقدیر دا جلس القاضی کی نست قاضی ممدا سو جلس دا فعل لی او القاضی دا فاعل لی مرفوع بزمب تقدیرن مرفوع بزمب تقدیرن خواب ورپسی دی حالتی نسبی کی رأیت القاضی حالتی نسبی کی امون سر اسم منقوص اقا وہ فتح سر رازی فتح لفظاً چونکی فتحہ سپک دا یای برداشت کولی شی دی وجہ یاد پاس فتحہ را لے شی نو منگ بوایو چی منگ ترکیب کو نو رأیتو فیل فائل او القاضی والمفعول بیہی منصوب بفتحہ لفظاً ما اولد دو قاضی نو پا تنسبی کی با دی اعراب چی دی اگا فتحہ لفظاً رازی او پا تجری کی با دی اعراب وکسرہ تقدیدن سر رازی کسر پیم نشرہ لکھا مررتو بالقاضی او رئی دا فیل فائل لی او دا با حرف جر پا القاضی بن داخل لی او دلتا کسرہ یا بانی نشتا بلکی یا ساکن دی وجب منگل توایو شتا مررتو فیل فائل لی با حرف جر دی او القاضی مجرور تقدیرن مجرور بکسرہ تقدیرن جر مجرور موزے کی او دا با متعلق کی دا فیل سرہ فعل فاعل تقبل متعلق سرا جملة فعلية خبرية تدا نو دي سم منقوص اعراب حال ترفعي كي زم تقديرا حال تنسبي كي فتح لفظا حال تجري كي جر كسرا تقديرا اوت بس رازو شبال اسم نمبر قسم تا جا مذكر سالم چه اغا کلم مذاب شي یا ضمیر متکلم تا نبی اعراب کم طریقے سر رازی گور ایل تک من سر دا یو اسم دے غلامونا دا سل کے غلامونا دیکھا خیالوں دے یا تا مذاب کردے دے نو غلامیت جوڑ شوئے دے نو من چی کلا پہل ترفی کی یا تی نسبی جرری کی دے اعراب وایو کم ترکی سر بے وایو نو دا بس دکو نو اول نمبر دا چی پو حال ترفی کی غلامی یا چی دے چی دا غلامونا وصل کی دے اعراب من سر رازی واو تقدیرن سرا ځکه اصل کې دا دی تاسو مخکې ویلي دي چې د جمع مذکر سالم اعراب په حالت رفعی کې په و سره راځي چې کله دې مضاف نه وي جمع مذکر سالم اعراب په حالت رفعی کې و سره راځي او په حالت نسبی جر کې یا مقبل موصول سره راځي او جون کوس مونږ یا ضمیر ته مضاف کړی دی وګوره غلامی یا اوس به اعراب راځي په واو تقدیرن سرا چونکه واو خو ښکاري نه دی وجې نه مونږ به دا تقدیرن وایو ښه وګورئ دا موږ سره اصل کې دی غلامونا ایا دا ضمیر متکلم دی یا ضمیر متکلم او دا غلامونا د مذکر سالم اسم دی کله چې دا غلامونا مونږ دی یا ته مضاف کو دا نوم اعرابي وګرځېد وګوره غلامو یا موږ سره څه جوړ شو غلامو یا بیا د دې یو مونږ یا جوړ کړه غلامو یا غلامو یا ای غلامو یا موږ سره څه جوړ شو دینه غلامو یا
دا ايام بديه کی مدغم کړه وګوره غلامیا تدول شو غلامیا بیا چون کی یا ځنه مخه کسره وړي من یې لګه نیم لګه سره ورکړه غلامیا نو مون سره د غلا د غلامون یانا غلامیا جوړ شو نو چون کی دا خو د مذکر سالم اسم دی او په هغه تر فکر راغلی دی او هغه تر فکر دی عرب په وسر راځي او خو مونږ چون کی دی کی غیب کو مونږ وایو چې دا په هغه تر فکر په واو تقدیران سره راغلی دی ښه اني ښکارینه ټیک شو کنه نو په هغه تر فکر دی مذکر سالم اسم چې کلی یازم متکلم ته مذاب شي هغه په تقدیران سره راځي جلسه غلامیه کیناستو غلامان زما رأيت غلامية ما أريد الخبل غلامان دل تغوري هذا إعراب چدي بحالة نسبي كي أو بحالة جرري كي يا مقل مقصوص الرازي خان غوري دلتا يا داخر كي ومختنا كسر دا ترنگي دلتا هم يا دا مخت كسر دا نو بحالة نسبي أو جرري كي بي إعراب يا مقبل مقصوص الرازي أو بحالة رفل كي بي واو تقديرا سر رازي رأيت غلامية ما أولد غلامان خبل مررت بغلامية تيرشم بخبل غلامان باندي نو داو دا اسم متمكن آخر قسمنا بنزل اسم نمبر أو شبار اسم نمبر وما إلا رم تاسو كي يشوي الله تمن تاسو لا دين سمجراكي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.